د چمن په نامه او د چمن د بارډر د منډیانو په نامه یو ځل بیا د ډیرو پښتنو ورونو څخه پیسې وړل سوي دي، شکول سوي دي، ودې ته لالچ ورکول سوی دی. پر دې باندې ما مزید نور ویډیوګانې هم جوړې کړې وې، خو یو ځل بیا دغه ویډیو تاسو ټول پښتانه واورئ او په دې باندې سر خلاص کړئ چې زموږ د پښتنو سره دغه رقم فراډونه شروع دي. ما تاسو ته په تیرو ویډیوګانو کې هم ویلي دي چې تاسو یو شی کنفرم کوئ، بیا د هغه سره خبره کوئ، بیا د هغه سره سودا کوئ او بیا پیسې وراړوئ. دغه د ټکټرانو د شورم پیک تصویران جوړ شوي دي، پیک شناخت کارت جوړ شوی دی، پیک تصویران ورته راواستي چې دا په چمن کې زموږ دغه رقم د ټکټرانو شورم دی. په رقم طریقو باندې د ټکټر د شورم نوم ورکړي، د دکان نوم ورکړي، د بجلی د سامان نوم ورکړي، د بارډر د منډیانو د دې نوم ورکړي، د موبایلو نوم ورکړي. په ډول ډول طریقو باندې د ستاسو څخه پیسې کوي. پیک شناخت کارت درته راواستي، پیک خپل تصویر درته راواستي او د شي قیمت دی تا ته ډیر ارزانه بیان کی. لالچ درکې په انسان خو لالچي دی چې کله تا ته دی لالچ درکې او ستا ته ووایي چې دغه ټکټر یا دغه سامان زه تا ته په نیم قیمت درکوم، خو ته به ما ته اول 50,000 یا 60,000 ایډوانس راکې، خپل شناخت ایزي پیسې نمبر درته راواستي یا بینک اکاونټ نمبر راواستي. ته ډیر مطمئنه کې ستا ډیره تسلي در وکړي د داتکوان په چمن کې هغه دکاندار په شي خبر نه دی، تا د هغه د دکان د مخ ویډیو درواستي وي، دا زما دکان دی، د نس ویډیو درواستي، د شناخت کارت تصویر درواستي. دغه پراډي چې کله تا لوټوي دا یا پنجابی وي یا پېښوري وي یا دا ګس بل څوک وي، صرف د پښتانه په نوم د چمن په نوم د بارډر د منډیانو په نوم دی تا لوټول غواړي، ستاسو پیسې وړل غواړي. نو په دغه پیغام باندې ټول پښتانه ورونه سر خلاص کی او مخته نشر کی، د دغه پراډه څخه ځان وګوري. په دغه نامه باندې لکه اوس چې دا د ټکټر تصویر تاسو ته پر سکرین ښکاري دی، وایي چې موږ په چمن کې د ټکټرانو شورم لرو. تا ته میسج راوړي چې ټکټر قیمت اندازن یا مطلب 15 لک یا 8 لک دی، تا ته په 3 لک یاد کی. ستا دا فکر چې یاره دا په چمن کې څومره ارزاني ده، د ستا سره خبره وکړي، سودا وکړي او تا ته وایي 60,000 ایډوانس راواستو، 50,000 ایډوانس راواستو. دا پرونه وړم ورځ ما ته یو چا پر واتساپ میسجونه کړي وو چې د بارډر د منډیانو د ځینو خلکو واتساپانو تصویران یې راخیستې وي، پر خپل واتساپ یې لګولې وي، د هغه وشناخته ورته میسجان کوي، وایي زه فلانی یم، زما دونه پیسې ضرورت دي، دا خو ما له راواستوه، یا زموږ په کور کې مرضي ده. تصویر د شناخته سړي یا ستا د اکا د زوی وي یا د بل دکاندار وي، ما نوی نمبر خلاص کړي، زموږ په کور کې مرضي ده، ته خو ما ته دونه پیسې راواستو، زه به برته درکم. نو هغه چې کله پیسې ورواستي، دا پرون خبره درته کوم، یو چا پر واتساپ میسجانه ته کړي وو چې د بارډر په منډی کې دا کیسه پیښه شوه، یو نفر وابل ته ورغلی ول ما تاله پرون دونه پیسې در واستوي، اوس مې په کار درایه که ولغول د چیش پیسې راواستوي چې خبره سره ولاړه پیسې پراډي وړي وې، لمبر یې پر بند کړی و، تصویر یې زما نه پر لګولی، زما په تصویر باندې د بل زما د انډوال ته میسج وکړي، زما د اکا زوی ته وکړي چې زموږ په کور کې پریشاني ده، دونه پیسې چابک راواستو، نمبر ورته راواستي چې دی ورواستي، هغه اورجنل خپل حقیقت سړی په څه خبر نه وي، پیسې بل څوک ویشي. نو دغه ټکټرانو پر میباس درته کوي، دا رقم د موبایلو والا د بجلی والا د ډیرو خلکو پیجونه ورته جوړ کړي، د چمن د دکاندارانو د چمن د دکانو تصویرونه پر لګولې وي، کله د شورمانو تصویر پر لګولې وي، کله د موټرانو تصویر پر لګولې وي چې دا زموږ په چمن کې شورم دی، خپل نمبر یې ورکړی وي. نو په دغه نامه باندې د ډیرو خلکو څخه پیسې وړي دي. د دې سره ډیر پام وکړي، دې باندې باور مه کوئ. دغه ویډیو پیغام نشر کړئ چې وروره خلک په دې پوه شي چې وروره په چمن کې نه دومره ارزاني ده، نه په بارډر کې دومره ارزاني ده چې تا ته به شی په نیمه بیه میلاویږي. او تاسو چې د هر چا سره سودا کوئ، لاس پر لاس یې کوئ، مطلب وده ته به وایي چې ته ما ته اول ستا شی را تسلیم که، بیا به زه تا ته پیسې درکم. یا یو څوک شناخته ورته راهستوئ، هغه ځای په ګورئ، هغه دکاندار په وینئ، بیا سودا ورسره کوئ. نو د ډیرو پښتنو څخه پیسې وړي دي، ټول ملګري په کار دی پر دې باندې احتیاط وکړي، دا رقم سودا وي نه وکړي. دغه ټکټرانو والا موږ ته میسج کړی و چې ورور زموږ څخه 15,000 روپۍ وړي دي، اوس نه هغه نمبر میلاویږي، نه د ټکټرانو شورم شته، نه شی شته، دغه شناخت کارډونه راستولي دي، دغه موږ ته ایډرس راستولی دی، پر دنیا شی نشته. نو ټول ملګري د دې سره پام وکړي، احتیاط وکړي، د دغه پراډه څخه ځان وژغورئ او دغه ویډیو پیغام در نورو پښتنو ورونو پرې هم ورسوئ.